بسم الله الرحمن الرحیم. دوستو د نننۍ کلاس کې به موږ د وینډو باره کې خبره کوو چې موږ څنګه خپل کمپیوټر ته خپل لیپټاپ ته وینډو وکړو او هغه هم د یو اس بي په مدد سره. اگر که زموږ په لیپټاپ کې سی ډي روم نه وي یا څه بله مسله وي یا نو موږ د یو اس بي په مدد سره خپل لیپټاپ ته یا خپل کمپیوټر ته وینډو څنګه کولی شو. اول به یو اس بي ورکېږدو. موږ سره دا یو اس بي ده، دا زه ورږدم خپل لیپټاپ ته چې خپل یو اس بي بوټ کو او بیا ته وینډو ور واچو، ور کاپي کو. او زه سکرین ته دا زموږ یو اس بي ده، د کې فلحال څه فایل هم نشته. نو اول به لاړ شو موږ سی ام ډي ته. دلته به موږ ولیکو سی ام ډي، دا به انټر کو. دینه پس په کمانډ ورکو ډیسک پارت سپیس په منځ کې نه ورکو. دینه پس موږ سره یو ډایلاګ باکس کولی شي، هغه کې به موږ یس کو. دا مې یس کو. دینه پس موږ سره داسې ډایلاګ کولی شي، هغه کې به موږ ولیکو لیست ډیسک. لیست ډیسک کې به موږ ولیکو سلیکټ ډیسک او د ډیسک نمبر زموږ سره اوس موږ یو اس بي چې کوم ده هغه 16 جی بي ده، دلته موږ سره 14 جی بي ښیي، نو هغه زموږ سره په 1 باندې ده. نو ما ولیکو سلیکټ ډیسک 1، انټر وکړو. دینه پس په کمانډ ولیکو کلین سره به زموږ یو اس بي دې کې چې کوم فایل مایل هغه به ترې لرې شي. بیا به کمانډ ورکو کریټ پارټیشن پرایمري، شارټ کټ هم لیکلی شي کریټ پارټ پرای. زموږ پارټیشن به جوړ شي. زموږ پارټیشن جوړ شو. دینه پس به موږ کمانډ ورکو فارمیټ دپاره، فارمیټ fs equal to ntfs او سپیس کویک او انټر وکړو. دا 3-4 سیکنډ واخلي، فارمیټ به شي. فارمیټ شو. اوس په اکټیو دپاره کمانډ ورکو چې زموږ یو اس بي اکټیو شي. نو اکټیو شو، کمانډ موږ ورکو او بیا به اکزیټ کو. دا بله وینډو به هم اکزیټ کو. زموږ یو اس بي بوټ شوله. موږ اوس ځو خپل زموږ په کمپیوټر کې چې په کوم ځای کې زموږ د وینډو فایل پروت دی هغه به موږ خپل یو اس بي ته کاپي کو. دا زما سره مکس وینډو اپریټنګ سیسټم دی. زه ورته وینډو کاپي کوم، وینډو 10 یا وینډو 7 که تاسو هر یوه کاپي کوئ. دا به زه سلیکټ آل کړم او سینډ به کړم یو اس بي ته. دا ما سینډ کړم. زه به ویډیو سکیپ کوم ځکه چې تاسو ټایم خراب نشي. دا تقریبا کافي شو. په دې په دوران کې تاسو سره څه ډایلاګ کولاویږي نو هغه سکیپ کوئ. ځینې فایل داسې چې هغه کې لکه وایرس وي چې هغه سکیپ کول غواړي. 2 ځل یا 3 ځل سکیپ دپاره راځي، نو هغه سکیپ کوئ. یو څو فایل پکې چې هغه کې وایرس یا بل څه معامله وي. دا کاپي شوله زموږ وینډو یو اس بي ته. زه اوس خپل سیسټم ریسټارټ کوم. ریسټارټ کو خپل سیسټم مې ریسټارټ کو. اوس همدغه یو اس بي د ماتې ویستله. اوس به زه که ستاسو لیپټاپ ایچ پي ما خو ایچ پي دی، همدې لپاره به اوس موږ د بوټ مینو دپاره به موږ بیا کمانډ ورکوو F9. که ستاسو هغه ډیل وي بیا غالبا چې F10 دی یا F12 دی، F12 دی یا F10 دی. د ایچ پي دپاره F9 دی بوټ کولو دپاره. اوس په تاسو ته راشي، ستاسو اگر که ستاسو لیپټاپ کې سی ډي روم وي هلته به راوچت کړي، که نه وجو زموږ سره چې کوم لاندې نه په 2م نمبر ته دا زموږ سره یو اس بي ده. یو سره راغستی د یو اس بي او د هغې چې کوم ډیټیل دی هغه یې راغستی. په دغه یو اس بي باندې به کلیک وکړو، ځکه چې موږ د یو اس بي نه انسټالو.
دا اوس کاپینګ شروع دی زموږ وینډو سټارټ شو انسټالیشن دا زموږ سره یو وینډو کولاو شوله په دې کې به زموږ خپل ریجن یا لینګویج کوم دي دا به موږ سیټ کوو یا کوم ډیټ ټایم دی هغه سیټ کوو تاسو یې خپل ریکوایرمنټ مطابق ټیک کړئ ما سره چې کوم بای ډیفالټ راځي بس دا ټیک دی او نیکسټ به کو د هغې نه پس به بیا زموږ سره انسټال راشي انسټال باندې کلیک کو اوس که ستاسو لیپټاپ یا کمپیوټر 32 بیټ دی یا 64 بیټ دی که 32 بیټ وي نو 32 سلیکټ کړئ که 64 بیټ وي 64 بیټ سلیکټ کړئ او که تاسو دا وایئ چې موږ به څنګه ګورو چې زموږ سیسټم پروسیسر 32 دی که 64 بیټ دی نو د هغې ویډیو لینک په زه ډسکرپشن کې لیکم تاسو ته هغه باندې کلیک کړئ او تاسو دغه نه هم کتلی شئ زما سره سیسټم 64 بیټ و زما 64 بیټ سلیکټ کو نیکسټ مې کو اوس به زموږ سره داسې یو وینډو کولاو شي دې کې به موږ ایکسپټ کو د هغو لیسنس او نیکسټ باندې به کلیک وکړو دې نه پس به موږ دا لاندې کلیک کوو کسټم والا کسټم انسټال وینډو اونلی ایډوانس په دې باندې به کلیک کوو ځکه چې موږ ته خپله زړه وینډو وباسو بعضې ملګري زړه وینډو وباسي نه بس باندې چې کلیک وکړي بیا د هغو وینډو په هغه ډي ته انسټال شي په سی باندې به وي په بله اوسه په ډي باندې انسټال شي نو اوس چې زموږ سره په سیکنډ باندې کوم دی دا زموږ سره سی دی باندې چې موږ سره کوم دا ښکاري که نه 500 MB دا زموږ سره لکه مطلب سی نه دی په دې سیکنډ چې دا کوم دی که نه دا زموږ سره اوس سی نه دی موږ سره دا یو سی دی 116 GB والا دا به موږ فارمیټ کو اوکې وکړو زموږ سی پارټیشن به اوس فارمیټ شي دلته به خیال کوئ چې چېرته ډي ای ایف ته نه فارمیټ نه شي لکه پاس چې کوم دی دغه زموږ سره 500 MB دی دغه زموږ سره سی نه دی اوس به موږ فارمیټ کو اوس په نیکسټ باندې کلیک وکړو زموږ وینډو به سی ته کاپي شروع شي کاپینګ شروع دی زه به ترې څه فایل سکیپ کوم د دې هغه نه زموږ وینډو تقریبا نمۍ نه واخلېدله 60% 96% 100% او چې دا کوم انسټالینګ فیچر دی بیا انسټالینګ اپډیټ دا به ټول وشي بیا به زموږ سیسټم ریسټارټ شي زموږ سیسټم ریسټارټ شو که اوس تاسو یو اس بي وباسئ او که نه وباسئ زموږ وینډو د یو اس بي نه انسټال شو که تاسو غواړئ وباسئ که نه غواړئ چې مه وباسئ یو اس بي خپل سیسټم نه دا اوس سټارټېږي زموږ لیپټاپ معذرت غواړو زموږ کیمره چې کوم ده دا صحیح ریزلټ والا نه ده موبایل ریکارډینګ موبایل کیمره ده زموږ لیپټاپ به دوباره ریسټارټ شي دلته اوس موږ په دې دغه بټن باندې کلیک کوو یوز ایکسپریس مطلب دا دی چې دې کې خپل سیټ اپ میټ اپ شوي دي موږ ډایرکټ هغه که موږ ځان له خپل سیټ اپ کوو نو بیا به کسټمایز باندې بټن باندې کلیک کوو اوس به موږ نیم ورکړو تاسو څه نیم ورکول غواړئ ورکولی شئ او بیا به پاسورډ ورکړو که تاسو هر څومره پاسورډ شئ ورکولی یو ډیجټ یا دوه ډیجټ یا انسه یا یوه انسه دوه انسې درې انسې هر څنګه شي ورکولی د هغې نه پس به هینډس ورکړو هینډس مقصد به دا وي که چېرته موږ نه لیپټاپ پاسورډ هیر شي چې بیا موږ دغه هینډس نه خپل پاسورډ ریکور کولی شو او نیکسټ باندې به کلیک دلته اوس موږ په یوز کارټونه باندې کلیک کوو
یوز کارتونه. زمونږ لیپټاپ سټارټېدو والی تقریبا. Let's start. زمونږ وینډو کمپلیټ انسټال شو. زه خو ته اوس ایس بي وباسم یا مخکې یا وروسته زمونږ وینډو خو وختي انسټال شوی خو سټارټ کېدو والا. اوس چې موږ سره دا کوم لاندې دغه راکوي زموږ په دې کلیک کړو دا ډایلاګ به موږ یس کړو. دا موږ یس کړو زموږ سره به په دې ډیسکټاپ باندې چې کوم د سپیسي آیکان چې هغه به بیا راشي. که دا موږ نو کړو زموږ سره بیا د سپیسي آیکان نه راځي بیا به موږ ځو او بیا به واپس دا بل ځای نه راولو. که دغه موږ یس کړو نو زموږ د سپیسي آیکان به اوس دلته راشي. ځینې ملګري دغه نو کړي چې بیا یې د سپیسي آیکان نه وي چې بیا پسې ګرځي ولاړه بیا یې راوستی هم دلته نشي چې موږ څنګه اوس دا د سپیسي آیکان دلته راولو. زموږ وینډو کمپلیټ انسټال شو. د سپیسي آیکان هم راغل. او دوستانو امید کوم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. که ستاسو خوښه شوي نو زموږ ویډیو ته لایک ورکړئ او شیر یې کړئ او زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ داسې نورو ویډیو لپاره.